امت محمدیه ته الله رب ذوالجلال ډیر خصوصیات ورکړي دي. هغه خصوصیات نور امتونو له نه دي ورکړي. د دغه خصوصیاتونه یو لوی خصوصیت او یو لوی نعمت هغه د لیلۃ القدر دا شپه ده چې یو شپه الله رب ذوالجلال امت محمدیه له داسې ورکړې ده چې په دغه یو شپه کې دی عبادت وکړي، نو د دې یو شپې عبادت په الله رب ذوالجلال د زرو میاشتو نه بهتر ثواب ورله الله رب ذوالجلال به پې ورکړي. اوس دا دومره لوی نعمت چې د زرو میاشتو نه بهتر ثواب پې میلاویږي، دا امت محمدیه ته ولې میلاو شو؟ نو مختلف روایتونه راغلي دي. یو روایت خدا دی چې رسول الله مبارک د مخکینی امتونو د عمرونو تذکره چې کله وکړه نو ډېر زیات غمجن شو چې زما د امت عمرونه خو ډېر زیات کم دي، د هغې په نسبت سره خو زما د امت عمرونه ډېر کم دي، د مخکینی امتونو عمرونه خو ډېر زیات 400 500 600 زر کاله دومره لوی عمرونه دا خو زما د امت نشته، نو ډېر زیات غمجن شو. الله رب ذوالجلال د آقای نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د غم د ختمېدو دپاره مکمل صورت نازل کو. انا انزلناه فی لیلة القدر، سورة القدر مکمل صورت نازل شو چې رسول الله مبارک استا د امت عمرونه خو کم دي، ډیر کم دي، خو ستا د امت د عمرونو ازاله الله رب ذوالجلال په دې صورت سره کړې ده چې دوی یو ورځ یو شپه عبادت وکړي، دغه یو شپه عبادت به وله الله رب ذوالجلال د زرو میاشتو نه په بهتره سره قبلوي. او یو روایت پکې دا راغلی دی چې رسول الله مبارک د یو مخکینی امت د یو کس ذکر وکړو چې زر میاشتې به جهاد کو، د الله په عبادت کې لګیا دی. نو وی صحابه ډېر غمجن شو چې زمونږ خو دومره عمرونه نه دي چې عبادت وکړو. د هغوی د غم د ختمېدو دپاره الله رب ذوالجلال دا صورت مبارک نازل کو. او بل روایت هم پکې راغلی دی چې رسول الله مبارک د ایوب علیه السلام، د زکریا علیه السلام، د حزقیل علیه السلام او د شمعون علیه السلام د دوی تذکره چې د یوشع علیه السلام د دوی تذکره چې کله وفرمایله چې دوی اتیا کاله عبادت کړی دی، نو په دې باندې صحابه ډېر زیات غم واغستو چې موږ خو داسې کولی نه شو. الله رب ذوالجلال مکمل صورت نازل کو، سورة القدر، چې رسول الله مبارک استا امت یو شپه عبادت کی، یو شپه، نو دغه یو شپه عبادت الله رب ذوالجلال د زرو میاشتو نه په بهتره سره قبلی. الله رب ذوالجلال بیان فرمای انا انزلناه فی لیلة القدر، چې دا قرآن مبارک منګه نازل کړی دی په لیلة القدر کې. او بیا الله رب ذوالجلال بیان فرمای وما ادراک ما لیلة القدر،
رسول الله مبارک تا ته څه پته لګي چې دا لیلۃ القدر څه شی دی؟ ما احسنه واحسن به نه دی چې دا خو ډېره لویه شپه ده. نو څومره لویه ده؟ الله رب ذوالجلال بیان فرمایي لیلۃ القدر خیر من 1000 شهر. د قدر دا شپه چې کومه ده، لیلۃ القدر چې ده، خیر بهتره ده. صيغه د اسم تفضیل د طالبان په پوهیږي، ډیره بهتره ده. څومره بهتره ده؟ حد یې نشته دی. د څومره نه بهتره ده؟ من 1000 شهر، د 1000 میاشتو نه بهتره ده. خیر من 1000 شهر، د 1000 میاشتو نه بهتره شپه ده. اوس 1000 میاشتې څو جوړېږي؟ کلونو ته چې واړې نو 1000 میاشتو نه 83 کاله او 4 میاشتې جوړېږي. یو انسان په لیلۃ القدر کې عبادت وکړو، یو شپه عبادت، د لیلۃ القدر خو یو شپه ده، دا یو شپه عبادت به ورله الله رب ذوالجلال د 1000 شپو نه په بهتره سره قبلې. خیر من 1000 شهر. اوس دا شپه کله ده؟ د لیلۃ القدر دا شپه کله ده؟ دا دومره لوی نعمت چې امت محمدیه ته الله رب ذوالجلال ورکړی دی، نو دا دومره د لوی نعمت دا شپه کله ده؟ نو رسول الله مبارک ته د دې تعیین شوی او د دې وخم ورته ښودلی شوی. رسول الله مبارک وفرمایل چې د دې میاشتې د تعیین دپاره جبریل علیه السلام راغی او ما ته دا شپه وښودله، خو یو دوه کسان لګیا و، هغوی جنگ باندې ورغلي، په جګړه ورغلي. یو دوه کسان آقای نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې د دغې جګړې د وجې دغه شپې دا تعیین د الله رب ذوالجلال زمانه ختم کړ. نو رسول الله مبارک ته ښودلې شوې وه. نو معلومه دا شوله چې د مسلمانانو خپل منځ کې جنگ جګړه ډېر زیات نحوست او سپیروالي لري. کله چې یو دو مسلمانان په جنگ باندې ورشي سیبا، الله رب ذوالجلال هغه د لیلۃ القدر شپه په د هغې تعیین په ختم. نو بیا د مسلمانانو په خپل منځ کې په جنگ جګړې سره به په ملک کې په وطن کې څومره لوی فساد خورېږي، څومره لوی فتنه به خورېږي، او دغه فتنه او دغه فساد نه موږ خبر نه یو. دغه خانه جنګۍ ته موږ یو قسمه بنیاد تړلی دی او ور روان یو. په میډیا باندې دغه اوازونه دي، پښتون او پښتون، پښتانه مري او د پښتنو څوک تپوس نه کوي. هغه ورځ مې واورېدل، وی اسلام وروستو دی او وی پښتون مخکې دی. د خدای انصاف دارو، اسلام مخکې دی. لا عصبیت فی الاسلام، عصبیت نشته په اسلام کې، قوم پرستی نشته. کو پښتون دی، کو پنجابی دی، کو افغانی دی، کو پارسیوان دی، کو سرایکی دی. رسول الله مبارک دا نه دی ویلی چې دا بهتر دی دا بهتر دی. لا فضل لعربی علی عجمی، هیڅ فضیلت نشته عربی لره په عجمی باندې او د عجمی د پاره په عربي باندې، الا بالتقوا راغلی. نو په میډیا باندې هغه خلک چې د جماعت مخې هم نه دي لیدلی، هغه خلک چې د قرآن او د حدیث نه خبر هم نه دي، صرف او صرف دا آواز اوچتوي چې پښتنو راپاسې او یو شی. چا دا آواز اوچت نه کو مسلمانانو یو شی،
چا دا आवाज اوچت نکو د رسول الله مبارک امتیانو یو شی کله چې زه فروعي اختلافات بیانوما نو ته ما پسې را پاسې او ته وایې چې مولیانو دا اختلافات شروع کړي دي خو نن په ستا په وطن کې اختلاف شروع دی ستا په وطن کې کو جنگ جګړه شروع ده دا اختلاف تا په خپل پیدا کړی دی پښتانه مري او پښتانه مري ولې کو پنجابي مړ شي ته به خوشاله ولې کو سندي مړ شي ته به خوشاله ولې کو افغاني مړ شي ته به خوشاله فارسیوان مړ شي ته به خوشاله منګه خو بچان نه خوشاله منګه خو ټول وایو چې ټول یو رونه د کلمې رونه دي دا یو افواه خوره شوې ده پښتون او پښتون وای مخ ولا ګوره پښتون وای دا پښتون څوک مړ کوي ما بس پنجابي دا هغه پنجاب ناراضي ما بس سندي راضي ما بس بلوچي راضي یو پروپاګاندا او یو افواه خوره ده او دغه خانه جنگي جوړول غواړي چې پښتنو یو شي او راځي چې منګه د پنجاب سره اونخلو راځي چې منګه د سند سره اونخلو راځي چې منګه د بلوچستان سره اونخلو حضراتو دا عصبیت دا قوم پرستی رسول الله مبارک نه د خوخه کړي وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا رسول الله مبارک وي منګه ستاسو دا ډلې ډلې دا خاندانونه هم د دې د پاره ګرځولي چې صرف او صرف د یو بل پیژنګلو پیوشي علا کل حال څوک مري او څوک نمري منګه دا نه وایو چې دا ښه کار کیږي چې پښتانه مري ما ته دوی زه خو په پنجابي خپه کېږم چې دی ولې مري مسلمان به حیثیت مسلمان ته د مسلمان په نظر قتل پکار دي کو هغه پښتون دی کو هغه پنجابي دی کو هغه سندي دی کو فارسیوان دی کو سرایکی دی ټول یو مسلمانان دي رسول الله مبارک چاته تا ترجیح نه ورکړه چې دا خدا دی او دا دی نه علا کل حال خبر نه اوګدیږي خپل خبر لرازم چې دوه کسان انختی مسلمانان خپل منځ کې جنگ کو دا هغه جنگ د وجه تعیین د ليله القدر ختم شو چې دا کله نو رسول الله مبارک او فرمایل وای دا سکار اوکې چې دا ليله القدر په کال څومره ورځې دي په دې کې راځي د کال په هر ورځ کې دا راتلی شي ښه د کال هر ورځ نو اوس خو په کار دادي چې د کال په هر ورځ کې هر شپه کې راتلی شي دا ليله القدر نو په کار منګ لدا دي چې ټول کال عبادت نو چې ټول کال می عبادت کو نو دا ليله القدر به په خپل راشي وای د بادشاہ د زوینا یو لال پریوتو نو چې کله تی لال پریوتو لاندې کوتکانو هغه کې پته نه لګېدله چې اوس په بکلال ګوري وخت په زیات لګي او پیدا به مشي پکې وکونه نو حکم یې وکړ وایي راشه تمام د ده چې کوم رعایه وه هغې ته حکم وکړو وایي راشه لال پیدا کې هغوی لګیا دي ګور نه وایي داسې نه دا تمام کوتکاڼي راوچت کوي کوم چې پراته دي دا تمام راوچت کوي نو چې کله تمام راوچت شو لال به پکې په خپله راوچت شي او که موږ ورپسې یو یو ګورو نو دا مشکله ده پیدا به نشي نو دا تمام کوتکاڼي راوچت کوي دې کې به دا لال او دا ملغلره په خپله راوځي نو بهتره خبره خو دا ده چې مسلمان راولګي او د تمام کال شپې په دې کې عبادت کوي نو چې تمام کال یو انسان عبادت کوي دې ماسخوتن منځ وکي دې د تهجد منځ وکي دې د سحر منځ وکي نو ليله القدر به پکې خامخا راشي ځکه چې ټول کال کې خامخا دا راځي نو بهتره خبره خدا ده چې انسان تمام کال عبادت وکي او کنه تمام کال عبادت نشي کولی دا خو مشکله ده صاحب رسول الله مبارک وی چې زیات امکانات د ليله القدر پر رمضان المبارک
او بیا په رمضان المبارک کې آقا انعامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان فرمائی. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کی تحروا لیلۃ القدر چې تاسو تلاش وکړئ د لیلۃ القدر فی عشر الاواخر دا اخری لس من رمضان دا رمضان المبارک دا اخری لش پی چې کمی دی پدې کې وای تاسو تلاش وکړئ او بیا په دغه اخیرو کې آقا انعامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان فرمایي چې من الوتر دا وتر چې کوم دی وتر څه دا طاق چې ورته موته وای یعنی یوشتمه دیرشتمه پنځشتمه اوویشتمه او نهشتمه کومې چې ناتکې ورته منګ وایو په دغه شپو کې آقا انعامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان فرمایي وی لیلۃ القدر تاسو په دغه کې تلاش کې. نو بیا علما بیان فرمایي چې کله میاش د نهشتو شي او کله د دیر شي نو کوم میاش د دیر شو نو بیا ناتکی خو دغه 21 23 وغیرہ دي او کو د 29 نو وی بیا 22 او 24 دغه شانتي د هغه په حساب سره بیا دغه راځي. حضراتو دغه شپو کې لیلۃ القدر ده او د یو شپې عبادت د لیلۃ القدر دا څومره دی 1000 کالونه افضل دی دا 1000 میاشتونه او 1000 میاشتې چې دي دا څو جوړیږي 3 کاله او 4 میاشت نو چې من کې ډیرم عمر رسیده شنو الات یو تور رسیږي الله رب ذوالجلال دا لوی نعمت ما او تا ته په دې یو شپه باندې راکړي او بیا رسول الله مبارک راته طریقه دا ښودلې ده چې دا په دې اخري 10 ورځو کې د رمضان المبارک اخري 10 شپو کې دا تلاش کې په دقیقه 10 ورځو کې ده نو بهتره طریقه بیا د لیلۃ القدر د مندلو دا ده چې سړی پکې اعتکاف ته کیني او کله چې انسان اعتکاف ته کیناستو نو ته به وایې چې هر کال خلک اعتکاف ته کینی منګه خو د چا نه مو نریدل چې لیلۃ القدر یې ولیدله نن ستا د ذهن نه دا اشکال ختمومه او دا اعتراض ختمومه چې ته دا اعتراض او دا اشکال ستا ذهن لرازی چې هر کال په لکونو کسان اعتکاف ته کینی خو د یو نم دا منګه و نریدل چې لیلۃ القدر یې ولیدله نو ګوره رسول الله مبارک دا نه دی ویلی چې تاسو یې ووینئ د لیلۃ القدر لیدل ضروري نه دی عبادت پکې ضروری دی اصل خبره پکې د عبادت د چې عبادت پکې وکړه نو چې کله دې پکې عبادت وکړو کو تا ولیدله او کو تا ونه لیدله ثواب به دې وشي. او بیا اشرف علي تانوي رحمه الله بیان فرمایي چې یو کس راغی او دې اعتکاف ته کېناستو نو دې نیت یې د دې دی چې دې به لیلۃ القدر ویني یا به پکې عبادت کوي دا نیت دی ښکلی نیت دا دی چې په دې نیت انسان کینی اعتکاف ته چې دا د لیلۃ القدر شپه را باندې راشي او په دې کې زه عبادت وکړم نو اشرف علي تانوي رحمه الله بیان فرمایي چې دا 10 شپو کې اوس لیلۃ القدر رانله نو بیا ځکه موږ خو دا ووایو که نه چې دا د کال په تمامو ورځو کې راتلی شي اوس په دغه 10 ورځو اخرو کې لیلۃ القدر رانله اشرف علي تانوي رحمه الله حکیم الامت چې ورته موږ وایو هغوی بیان فرمایي وی کم کس چې اعتکاف ته په دې نیت باندې کېناستو چې د لیلۃ القدر شپه پکې راشي را باندې او زه پکې عبادت وکړم نو کو دغه شپه رام نله الله رب ذوالجلال به ورله دا 1000 میاشتو نه بهتر ثواب ورکړي وی دا ولې وی دا ځکه چې الله رب ذوالجلال فیصلې په نیتونو باندې کوي
الله پاک نیت ته ګوري. د موسی علیه السلام په دور کې قحط راغی. نو چې کله قحط راغی نو یو سړی وایي داسې تېرېدو او داسې د شګو غټ ډېرې و. نو وایي داسې د شګو ته وکتل او وی چې یا الله کو چېرې دا غله وه خوراک و نو یا الله دا به ستا په نوم باندې ما اوس ورکړو د تمامو خلکو له. وی موسی علیه السلام باندې الله رب ذوالجلال وحی راولېږله چې دغې کس ته ووایه چې ستا دومره د غلې ثواب وشو دا څومره ډېرې چې دی.